یار 9 کروڑ روپے دے روڈ چھ کھولسلی دی نو دا موڑا خلق آیا چاکڑی موڑا چھ موڑ پر روڈ دے سودا گانے کی جی کدا حقیقت موڑ تا ہپتا نہ لگی جی ا رشتہ دا پیسہ کس دا ظلم دا دا زیاتا ہے سر سلا دا رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عزت مندو فرمان مروت دے مروت کمیونٹی آواز پہ پیش موجود دا عزت مند یقیناً خبر ادا مصروفیات تھی ہو نن مرا دلتا ٹیم راغلا دا دا گمبیلا ٹو تجوڑی روڈ باندھ سکار لگیا ہو مرا بائی چانس رالو تا ادھر دل عزت مند دا حل لگیا اولل اپا اپنی مدد آپ دا کار شو رکڑا ہو نمر رالو خبر ہو بدونا اظہار مرا کہو موقف دونوں ذہ رہو چیار دا چوک ادا کار یو طرف ٹھیکے دار صاحب ہم لگیا دا خود و اپنی مدد آپ لگیا دی عزت مند و اغیو شاعر اتھے چھ سوکھ چھ پجوند چا پکار رائے نسی پمڑو حساب دی چزبندی خون دی عزت مند و انسان آگا دا چھ بلک سڑی پکار باندھ رہے سی آ خصوصاً دلارو چھ دالتا مرا منیر ساحل صاحب دالتا سماجی کارکند جو سوشل ورکر دا نو دو سره موږ مخه مخ جوړ دای په کار نگرانی شه لګیاو عزت مند مشر د خلتی په شی باندې ویني د کار لګیا د دا شو کوي د کار من بھائی اول خو عزت ډیر شکریا ادا کوم او یی غنا باد په خو تا ول چې مشران سره ملاس نه مشران خو دا مکف راک چې مطلب موږ پاسو به بیا کوو خو ما سره خپل مطلب بودا سی یاران دوستان او ملګری مو ما توکل وکړو دغه من چې بیا داسې ملګری جوړ سو د جی آی طرف نه چې ما ته ویل چې ته دا روډ جوړ کا چې چوره خرچه پرای سي آب موږ بالکل خپل جیب نه تا ته موږ پرې کوو ان شاء الله ته ویلې دي چې دا چې چوره خرچه کیږي دا مزوران دي ما سره دا ټیکټر والا ویل چې دا به موږ پسې یې موټه خالی به حساب راکا چاند څو خ در کړی دا چا در ټولو کونسلرانو در دا چا در د سب دی په والی سره فرمان بھائی مطلب چې چوره مروتی مطلب امنځي دي دا خو ډیر کسان لاړ دي لکه زه دی واړو شکر گزار یم خو دې چې دا څه چن کسان دي چې ایغه ما عظیما خصه دا چې دا به بالکل موږ ته مطلب لکه ډیر ستراس دي چې دا څه کسان من سولنو کړو چې آی نه کوي خو موږ ډیر دا څه کم کونسل لاړ دي وړو کې کونسل نه وړو کې سیټان ته لاړ دي ایغه دا ویل چې مطلب دا موږ طرف نه با دا ته جوړ کا خرچه به موږ درکاو انا مې زګ نه صدا خسته ځکه چې دا مطلب لکه دوه ماته داسې نه چې ته موږ ظاهر کا خو سیر دور ارته ویلی چې دا ته مطلب وکړه دلته رشید خان دوه اوس پلاړ بلل په سکرین باندې تاسو وینئ نور خل داسې دریږي چاندا چي نو ولې ته نام نه شول چا داسې زما خست بس زما خو ته خامخا اصرار کوي بیا رشید ناظم خدای سره امداد سره کړه دا نور وړو کې کونسلران دي چې ایغه چې جاوید شامل لا نور ملګری جمعیت والو خو دې چې ډېر کردار شه دا د خویداد چې ګل الله چې هغه ډېر زیمه شه دا لکه اصل ټټر ماته یي غواله دا چې دا چې چور مطلب چور خرچه کیږي آب از برداشت کوم اصل خرچه یي مطلب کړي عزت مندو یقینا خبره دا ار شډي بار دا پکار دا اټول کونسلر مرت عزت مندي چې ار سوکتا چاندا چاکړي یعنی کډي ار شډي ته کې دایسي یو سړی به روټه چاندو کې بل بل ار چاندو کې ار شډي په خپل جی عزت مند خو مرتا د شور ټی در کو چې مروت کمیونټي اواز ټیم نه طرف نه ان شاء الله چې سور خرچه برازي موډ به برداشت کوو سره ان شاء الله عزت مندو مطمئن وسېړو دغه څه کارو چې سی واخلو دا کونسلر دا ناظم دا ایم پی اے دا میئر دا بزیا راضی خدا خلق متصل سره و واستې مو دي سره خدا سي پکارې خیر چی سیا کسنه امر منیر خان تام خراج دا سین پیش کو چې بدا سه کارو شي مطلب دا سړای بڑ سړی سو واخلی نو عزت مند ټول مټ پر عزت مندی حق سره جنگ خو با په 19 تاریخ باندې پتا لګیږي ار سړی یو